داخ پرونه تاسو ته د شاداب زفر د کور جوړونې ساختماني شرکت لخوا وړاندې کیږي. دا لکه اداره غار دی څوک ورته د سرپوزې غار وایي. مشهور په دې دی چې دلته چلزینې موقعیت لري. د چلزینو نوم به مو ډېر اورېدلی وي په کندهار کې. چې کله د لرغونو ځایونو په اړه باندې خبرې کوي نو په دې ډله کې یو هم چلزینې دي. چلزینې همداسې څلوېښت یا تر څلوېښتو زیات یو وخت ویل کېدل دا پنځوس پنځه څلوېښت یا هم درې څلوېښت ځینې دي. خو معمولي توګه اوس د چل زینو په نامه سره یادیږي. لاره یې ډېره سخته ده. د سړک نه تر غره پورې خورا سخته لاره لري. خو یو کمال پکې دا دی چې یو ډول جذابیت لري. څوک ورکش کوي زما سره د سرپوزې غره ته چې کله خیژو یا چلزینو ته چې کله ورځو د اطلاعات او کلتور ریاست د لرغونو ابیدو مدیر ښاغلی احمد قیس پیرعلي را سره دی. دی به هم په دې اړه باندې معلومات درکړي. دوی ته معلومات شته. یو وخت ویل کېدل چې چلزینې یو څه ورانې شوې څومره بېرته راغبل شوې دي. دی ارزښت په څه کې دی؟ ولې جوړې شوې؟ دا اصلا او په دا وخت کې چې دلته زور شار وو اوس نور کورونه جوړ شوي دي. د زاړه ښار کلاوي وخت همس خلکو ونړوی دا خو وګورستان دي اوس که څوک د پخوا خبرې دي دا حکومت په چانو سر نه ګرځوي. دا ناسم نسته مسون څوک دې د مسؤل دي څوک دې مو د مسؤل دي څه باید وکړي. نو دا زړه شار کلابي وو دا وینو اخون روبرسي وو د نظر شار په وخت کې ونه روبرسول الو دي ودانی وي. دا د څه د وخت اسکندر د وخت یا د اسکندر د وخت هم وو. د اسکندر د وخت هم وو د دې د یونانیان شار وو. و په دا یو برخه کې په ټول برخه کې هغه اکاسستا یا رسومیت ستا یو کتاب دی په نامه د نیمروز ډاکټر فیشر نومیږي. ډاکټر فیشر کتاب کړی دی نیمروز په نامه سره. په دا د نیمروز په کتاب کې د کندهار تصویر هم ورکړی دی. تصویر نو په خوا کې په یونانیانو په لاس کړی دی. دا بیا پیدا کړی چې نو په دا ځای کې اوسه چاپ کړی. وایي چې دغه ځای د ظهور الدین محمد بابر مغولي واکمن په وخت کې
جوړ شوی دی. کله چې کندهار د هغه له لوري ونیول شو نو په دغه ځای باندې کار پیل شو او په 1903 کال کې د دې چارې د بابر د زوی محمد کامران په هڅو جوړ شوی او بشپړ شوی دی. انجینیر د کندهار ښار په شپږمه ناحیه کې د سرپوزی په سیمه کې موقعیت لري. دغه کوم ځای کې چې موږ او تاسو ولاړو دغه غر ځینې خلک یې د لکیدار غره په نامه باندې پېژنو او ځینې خلک یې د سرپوزی د غره په نامه باندې مشهوره بوي، ځینې خلک یې د چلدنو د غره په نامه مشهوره بوي. یعنی د دې لپاره د دې غره لپاره مختلف نومونه دي. د زوړ ښار د چلزنو رسته طرف ته او دا خوا ته یې بیا میرویس مینه و هغه منطقې موقعیت لري. دا هغه رسته طرف ته یې زوړ ښار موقعیت لري چې هغه د سکندر مقدوني وخت څخه جوړ شوی دی. د زاړه ښار څه نمونې شته؟ د زاړه ښار ډېر زیاتې نمونې شته. دا شارو چلجنی خونو تلخو دغوی آدنی دا سمی نوی مگر آلتا الوری دا سارغالی لازه سارغالی مناستاره کهو چوک دا کما دا سرازی چوک چیرزی چوک کما سنگو مثلا زبا یه مثال مثلا دا شار گیا بادشاو یا حکمران و یا ارتوک و اگه چی با وطلی و اگه چی با وطلی و تراتلی با نو دا غذات خبر رکی که و جایی و خبر نبسی سر پترون سر خبر رکا و چه ما ندادی دا سر راقی و جایست او دوش پیلا خواهد سر اتا بر غربنجی ورغالی و ورزای و پرونا سر لنبو سر اشاری ورکوه شوونه ورته کوله. هغه دوی ته دوی خپل نقش لري چې دغه څه معنا لري دوی توجیه کوله چې دغه معنا څه که به یرغل پر سوی و دښمن به راغلی و هم د دې څه ورته ویل کېدله چې دښمن په کوم ځای کې دی او که به په خپله د دوی څوک تللی و دا تلی به یا تلی به یا دا معلومات دوی ورکوله. دا چلزینو هغه برخه ده چې ویل کېږي له دې ځای نه به یې د کندهار زوړ ښار ساتلو. اول دا ځای جوړ شوی؟ اول دا ځای جوړ شوی، بیا د هغه څخه وروسته سینې ورته جوړې شوې. دغه پنجره چې تاسو وینئ دغه د امان الله خان په وخت کې ورته جوړ شوی. بابور په وخت کې چې دغه ځای سم جوړ کړی و ځینې بیا هم ورجوړ کړي وې، مګر د پادشاه امان الله په وخت کې به د زینو ته کنګرې ورجوړې کړلې چې مانا څو خلاص پرې ونیسي و یا غدار نیسي یا بله نیسي، ولې خو نو ختلی څه مشکل و هغه خو بیا دا شنه کړو. او تر دغه زینو را لاندې دلته یو بل ځای و، ډېره قدیمي پخوانۍ کتیبه وه، یخه ده بخوا وختو چې توزه کالی کیس نه باندې مرخه دا هم را ټولې کړې دا تدمیه یې غلط فهمی ده. هغه خاطر چې کلی یوناني خطی او بل خطی برسنگ باندې چې هغه بل خطی هغه پښتنو خطی ده پښتو خطی، مگر دو غربیانو اروپایانو چې دا لوستلی دی وایي چې دا دغه خطی
إبري خاطي ويا بسوريا وب العراق بشمال كي بسوريا كي دوي أخذ من اللي دي كتير وخطي أغلي خطي أغلي دوي زبوي أخذ زبوي ولا لا مقر زبوي ده أبخاني بستو ده أبخاني بستو زبوي ما لا دخل على طول كله ولا ده كتبوه كتبيه ده قمر على طول كله ولا كابياني وسامي داسامي ترجمة كم رسخ روسي شاوري يو قزام بدي خط كدا دا خط قزام يداسي كي دا توري مسلسل كني وش مسلسلني وكير دا كلمة كي كيلو فادر سيري سيري شو كير سنغ كير مسلسل كير أو دا أغيونا نيساك فوادر السري أو دا فغربيان كم ترجمة كردا يا تبروينه دي أخي دا غا يوناني سخي ترجمة كالي دي ودي كتبا كي دا غا يوناني كالشوي دا؟ او يوناني يوه خجي يوناني دي يوه خجي دا غا زنو پتر غالی که وکمانی دقبل دشارن دقوا دا باداری و والی و کمرانی و بادوشا یو خبال شای یو بل شای بایادمون سرای بود که پا خواهد اقبایلیات فو و قبیله دلتا قدس لرا و قبیله التا قدس لرا ابو لقبیله قبیله التا قدس لرا نو قبیله بی خدرتونه و قبیله بی دا همولو کلتوائی فیوه لا خصوصا في بوستنويكي ملك التوائف هو فموجود آخه چیرت او؟ با یا با هم دستن که آب با مهارت. دا نشانی معلومی دی؟ دا چه وقت مات شویدی؟ دا دا تاست من میری چه وانسان که زیاد جنگونه تمام سویجی دا زن جنگونه پجیان که مات سویجی چه باقا وقت که هم تاریخت و چه زیاد با مردم موجود نه و خالق بخپن زنو بانچه یعنی خلق جیت دغه و چې بس پر ځان ما دی وساتي خوښ تاسو ته مان میږي چې وڅه یو څه نه څه موږ تاسو ته دولت جوړ شوی دی خپل تاریخ ته یو څه توجه کړی ده چې همدا اوس تاسو ویني چې ځینې تاریخي ځایونه اوس هم موجود دي چې د هغه څخه وخت پر وخت باندې چلچینی خوب نیو دیگه چینگی دیده تا برینی یا آقا ساتل که دلاشی دیگه دی یو دا کتیبا و ساتل سی دا کتیبا دیر مهمه ده تیر دا چلچینوی آزنا پایرم چو اوس دا دا اوسفنی چا مانن خان را چولی و دا اوسفنی چو کنگری برخده چا آقا استا کنست آقا استا او کتیبا موغنی لیگه كتبة بتحكرها ده كتبة جيدة خاوري ورمان هو خاوري هذا هم ديد عمومي غرب تيجا كي عكشبي هو غات روي تير روي تبارة ده أغا دانو ده شار متخلو شو شار سنو نوزه أغا نو ده كتبة قصدن فده قصد يجور كده وش خلق شو رزي ده كتبة جدني بي الوستدي بي Thank you.
هغه وخت ماشينري نه و هغه وخت تخنیک د ووس په چیر ودان وکړي کم څه چې توګل شوی دا ټول د لاس نه خېدی کوم څه چې ویني دا ټول په لاس سره شوی دی او جذابیت چې پدې کې دی چې و پراخه برنده ده او د کندهار ښار ټول لدی ځاینه معلومیږي ټول تر نظر لاندې راځي د دې ترڅنګ چې ویلکی کې دا د ناست د لپاره یو ځای وو دا د تفریح لپاره یو ځای وو خو موقعیت ته په کتو سره یې داسې ویلکیږي چې دا به نظامي ساحه وي کیدای شي له دې نه به یې د کندهار ښار ځینې برخې کنټرولولې همدا اوس هم تاسو چې ګورئ دا مخامخ د پولیسو پوسته ده هغه هم په یو جګ غره باندې کیدای شي چې هغوی هم د همدې دپاره رامنځته شوي وي چې کندهار ښار وڅاري د دې نه غازیپور چوسا غازیپور مکمل دادن دلتا غلبی آقا دای خوو آقا دای دا بخواد خوو بیا دا بابر پادشاه آقا بانی شپه هغه کیو په دغه سره په هنر سره د دې آیاتونو شانم په وکړه یو خوګل خوځه سم ځای جوړ کی یو خوځه یو زمری وو بل خوځه بل زمری وو د زمریانو د ډبرینو څخه وو شش جوړ کړو په اسلام کې په اسلام مړه د اسلام څخه موږ تاسو قران دی په قران کې دغه د وطن جوړول بیا دغه جوړ دغه مخالفت نشته هغه نشته مګر عبادت یې مونه دی عبادت بیا نه کوي نو دا خو نو افغانستان دی وګړستان دی د وګړو ملک دی هغه وخت کې په بخښ شمالي دی و د زمریانو سرونه ورته کړی و زمریان و ولاړ و یې خو ځو بل خو ځو مګر سرونه ورته کړی و وس وس از مریانو منسته ابدنون وس ابدنون منسته هغه هم په پریکړه دي د دې تیرما اوس یو پارک هم جوړ شوی دا د دې لپاره چې خلک اغه پارک تراشی دا پارک ته چلزینو لویدیس خواته موقعیت لري او په یو کلی او اسری باندې سر جوړ شوی دی اوس پارک خواته ورزو زینی جګی دی خو ورتل به کی وتل به تر خطلو هم یو څه ستونزمن دی بازی زینی پا دیر جگه آلت سر جوری شه بازی پا تیت خواهختونو که هر روزا ارت اجازه دارد وادلت چرا سی خود نپوس پزیاتی دو سر تاسو ونی چې لانج کورونه موقعیت لري ټول کورونه در همجه لانج چې د جده پر هغه خلکو ته اوس اجازه ورکول کیږي چې هغه د میلمانوی یا د خارج څخه راغلی وي یا نور د بهر
دغه هوادونو څخه راغلی وي یا هغه خلک چې لکه خپل تاسو چې مېلمانه راغلي یاست د کابل څخه یا داسې نور د ځینو ولایتونو څخه چې راځي د هغوی دپاره داسې اجازه شته لیکن د لې د کندهار خلکو دپاره داسې دغه کورونو په خاطر باندې چندانې دلته د هغوی راشه درشه منه ده خو بیا هم چې راځي هغه هم یا د جمعې په ورځو کې راځي او یا هم د پنجشنبې په ورځو کې راځي په دغه دوه ورځو کې یعنې دا ساڅه کوي چې دلته ډېره ګڼه ګوڼه جوړه نه شي ګڼه ګوڼه جوړه نه شي او بل تاسو خپله وینئ چې د کورونه تر لاندې چې خبرونه تاسو ته د شاداب ظفر د کور جوړونې ساختماني شرکت لخوا وړاندې شوه.